अल्लाह जल्ल जलालुहु मोहब्बत हासिल है उस पदे की यह नुकता दा और पागीबान लगजान पे संग चल्ला ताला जल्ल जलालुहु दियो कस बगैर द वासिते द मुर्शिद ने इस्लाह कई नागे द पार डेर मुदा पकार हुई अगे द पार डेर मुदा पकार हुई और द चाच द मशाइख पर वसीला इस्लाह कई नागत जर तर जर कामयाबी वर कहे दे के दाराज दे चि दर हकीकत अल्लाह ताला द हर कार द पार असबाब जोड़ी او دها غ اسباب په ذریعہ چې کوم کار کیږي هغه هم د الله پاک کار وی دا مشایخ چون کې د الله خلفا او نائبین دي بلکې دا سه هوای چې د الله تعالی د اسرار او رموز او مظهر دي دیو جن د دوی په واسطه د تربیت او اصلاح کار زر ترقی مومي او سالک زر تر زر په اعلی مقامات او مراتب باندې فائز ګرځي داغي مثال داسې دی چې په غرونو کې کمې ونې پیدا کیږي دا غي میوه کموي او د نش برابرې لیکن هغه ونې چې په باغونو کې وي دا غي میوه زیات وي هغه صرف دیو جن چې د باغونو د ونو اصلاح د باغبان په ذریعہ باندې نو دا غي باغ میوه ډېری وي او د غرونو ونې اگر چې د خالق کائنات پیدا وخ وي لیکن دا غي مصلح څوک نه وي دی وجن اول داغی میوی نوی او کوین هم په کم تعداد باندې وی نو دا مشایخ او اولیا د خدای پاک د محبت او معرفت د باغونو باغبانان دي د دوی په تربیته او اصلاح سره ته انسان د بدن ونه ډیر روحانی او مانوي میوی زر بنوي سبحان الله وای په خبره به پیش وی اللہ جل مجدہ فرمائی وَكَلْبُهُمْ بَاسِتٌ ذِرَاعِيهِ بِالْوَصِيدِ داغوی سپے یعنی دا صحاب کہف سپے وَكَلْبُهُمْ دا هم ضمیر راجے دے صحاب کہف دا صحاب کہف یو ملگرش پنکے ہو او داغه سره یو سپیو چې دامه کتمیر وا مراد تنه آغا سپیو تا دی کلب نه مراد داغه شکون کی والا سپی کم چې دا اصحاب کهف سره ملګری شوی نو د هم ضمیر اصحاب کهف ته راځي او باسطن ذراعیه دا حال د ماضی نه حکایت د دې وجنه اسم فاعل د ذراعیه عامل منلې شوی کسائی او هشام او جعفر چې بصریان دي او وی چې فاعل بلا شرط مطلقاً عمل کوي نو داسې چې د غار په خوله کې یا په صحن کې بطور سوکیدار دا سپه په خدمت د اصحاب کهفو کې پروتو دا عام سپه نه بلکې دا د اولیاء الله خادم سپه او دا د اوچت مقام خاوند او ګرځیدل زکاة چه پا تفسیر روح البیان کی علامہ اسماعیل حقی رحمہ اللہ لکی چه حضرت مقاتل رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چه دا اہل ایمان غندے با لس زناور هم جنت تداخلی سمرا لس زناور اول نمبر د حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام خو مبارک دویم نمبر د حضرت ابراہیم علیہ السلام اغه خې مبارک چې د ملمنو د پاره ذبح کړو دریم نمبر د حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ګډ چې د جنت نارغره د پزې ذبح شه څلورم نمبر د حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام زمانہ کې اغه غوا چې بنی اسرائیل په قتل شوه او او د موسی علیہ الصلوۃ والسلام په وینا غل جړه بخنه غوا چې دی بیا حلاله شو دا غیر دغه جب باندې یاد لکې په کمی سب باندې مړې وهلې شو غ ژوندې شو حالې اغه غوا مبارک
پنځم نمبر د حضرت یونس علیہ السلام مه مبارک، شپږم نمبر د حضرت عزیر علیہ السلام خر مبارک، اووم نمبر د حضرت سلیمان علیہ السلام والسلام میګی مبارک، او اتم نمبر هغه هدهد چې بلقیس ته پیغام وړی و د سلیمان علیہ السلام د طرف، او نهم نمبر د اصحاب کهف سپی قطمیر، او لسم نمبر د حضور صلی الله علیه وسلم اوخه مبارکه چې کوم باندې په حجۃ الوداع کې د عرفات په میدان کې خطبه یو لاک او سلیر زر صحابه کرامو ته لوستی و. دا ټول خبرې په مشکات الانوار کتاب کې لیکلي، او دا ټول ځناور به د ګډ په شکل کې جنت ته داخلي، دا ټول ځناور به د ګډ په شکل کې جنت ته داخلي. په حیات الحیوان کې علامه دمیری رحمه الله لیکلي دي چې دا اکثر مفسرین ورای دادا چې دا اصحاب کهف سپه هم دا غسپو د جنس نه و کوم چې هغه زمانہ کې، لیکن ابن جریح یو روایت کوي چې دا شیر و زمری و، دا شیر و زمری و، دیو جن عرب شیر ته هم کلب وای، او دلیل داره چې کله نبی کریم علیه الصلاۃ والتسلیم دا ابو لهب زوی عتبه تخیریو کې چې هغه د نبی علیه السلام بی ادبیو کا، او حضور صلی الله علیه و آله وسلم هغه تخیریو کې نو داسې و فرمایل چې اللهم سلط علیه کلب من کلابک، یا الله په ده باندې د خپلو سپو نه یو سپی مسلط کا. نو د نبی کریم علیه الصلاۃ والتسلیم دعا قبوله شوه، او د سفر په دوران کې د ابو لهب په زوی باندې زمری یعنی شیر حمله وکړه او ماتې کړه. نو نبی علیه السلام سپی یاد کړی و، مراد ته نه شیر. همدارنګه تفسیر روح البیان کې د حضرت امام حسن بصری رضی الله تعالی عنہ قول را نقل کړی دی چې پسپی کې لس نیک عادتونه الله چولی. اهل ایمان لپاره دي چې دا لس نیک عادتونه خپل کړي، او دا لس نیک عادتونه روز الریاحین کې علامه امام یافعی رحمه الله هم ذکر کړی. اول نمبر پسپی کې دا یو عادت دی چې دې لوګه تیرای، لوګه تیرای، او دا د نیک بخت خلکو عادت. دویم نمبر د مخصوص ټکانه نه، دا د متوکلینو طریقه. دریم نمبر د سپی د شپې لږه حصہ د خوب وی، د شپې لږه حصہ ود کی دا خوی دا عاشقانه. سلورم نمبر سپیج کلمرینو د هیڅ میراث رستو نه پاتې کی، دا د زاهدینو طریقه. پنځم نمبر د خپل مالک وفادار وي، او وهی او که ظلم پہ کوي بیا هم د خپل مالک سره تعلق نه پریدي، دا د صادقینو موریدینو طریقه ده. شپږم نمبر کوم ځای کې چې ورته ځای ملو شي هلته گزاره کوي، دا د عاجزی کوونکو تواضع کوونکو خلکو طریقه. اووم نمبر اگر چې په یو ځای باندې قبضه وکړي بیا هم هغه ځای پریدي، دویم ځای قبلی، دا د هغه خلکو طریقه ده چې څوک د الله پر رضا باندې راضي وي. اتم نمبر خې اوه ویټه کوه لیکن لګ روټه ورته واچو بیا هم در لوا پس را دي، د وهلو ټکولو کیناو بغس پړه کې نه ساتي، دا د خاشعینو طریقه ده. نه هم نمبر کله چې روټه روړلې شي نو په آرام سره ناس وي هغه ته خګوري، خو د روټه د تختولو جرأت ډیر کم کوي، دا د مساکینو طریقه ده. او لسم نمبر کوم ځای چې پریږدي بیا هغه ځای ته د راتلو نوم هم ناخلي، دا د غمجنو محزونینو طریقه ده.
دا لس خویون عادتون اللہ پس پی کیا چولی دا نیک خویون دی دا صاحبانو ذکر کری دی اللہ دی پی منگلا دا عمل کلو توفیق راک کاشفی دی کلی دی چکل دا قیانوس راگے او دا اصحاب کهف غار پکانو بانی مضبوط بند او دا خپل خار دا سلطنت تا واپس لارو نو سورت پس مر شو دا غین پس بد حال جوړ شو چې دا دقیانوس نم نشان قدر لب پاتے نشو ختم شو دا دقیانوس دا مرگ نپس یو سو بادشاہانو پاغ ملک بادشاہیو کا تر دې چې د سونو کال رستو یو نیک بادشاہ بیدوسیس یا تندروس د دغه ملک بادشاہ شو په دغه حالت کې درې سوه او نهه کاله تیر شوي وو اصحاب کهف چې په غار کې اوده شوي وو نو د هغوی بشري تقاضی هم اوده شوی وو اصحاب کهف چې په غار کې اوده شوي وو نو د هغوی بشري تقاضی هم اوده شوی وو د بیدوسیس یا تندروس د بادشاہی چې اتصل وی خکالا تیر شو نو خلق په دو ډلو تقسیم شو یو ډله د مؤمنانو وا چې په الله پاک ایمان لر او قیامت حق ګڼلو او دوی مډله د کافرانو وا چې د الله پاک نه او د قیامت نه منکرو بادشاہ چې دا وکتل نو ډیر خفه شو چې اهل باطل په حق پرستو باندې غالب راتلل نو بادشاہ هغه خلق روغ وختل چې دا غوی په باره کې د خیال چې دا راهنمایان د حق دي او اصحاب د خیر دي کله چې روغ وختل او معلومات تر نه وکړ نو هغه هم د قیامت قائل نه و بادشاہ ډیر خفه شو خپل کمرې ته لاړ او دروازه بند کا او فقیرانه لباس واچو او ایرای پزمک واچولو پاغی باندې کیناس او تر څو وخت پورې شپه او ورځ مسلسل د الله تعالی په حضور کې جڑا فریاد کولو او دا دعا به کول چې الها د تفریقه بازی د ختمولو د پاره کوم یو نشانی ظاهره کا چې پاغی سره د خلکو ته د خپل عقیده غلطی او باطل کې دل واضح شي محسوس شي الله پاک د بیدوسیس یا تندروس بادشاہ دعا قبول کا او اصحاب کهف ظاهر ک د الله جل جلاله ارشاد مبارک الله جل مجده فرمای وکذالک بعثناهم ليتساءلوا بینهم او دغه شان موږ دوی را ویخ کړه اصحاب کهف چې په خپل منځ کې دیو بل نه تپوسو کی قال قائل منهم کم لبستم نو یو تن په کې ویل چې تاسو به څومره موده دلته تیره کړی وي قالوا لبسنا یوما او بعض یوم دوی ویل چې مونږ یو ورځ یا د یو ورځې سیسه تیره قالوا ربکم اعلم بما لبستم نو دوی ویل ستاسو رب ښه پوهېدی چې تاسو څومره موده تیره کا فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه یو کس دی یوی روپی سره خار طرف ته اولی گئی چې هغه لاړ شي او سکه د ځان سره یوسی فلینظر نو اودی ګوري ایها ازکا طعاما چې د کوم خوراک ښه پاکی زره د چا خوراک ښه پاکی زره فلیأتکم برزق منه نو دا غنه د سلګ ډیر خوراک تاسو لراوړي ډوړې دې تل راوړي ول یا تلطف او خلکو سره د خوږی او پستی خبرې کوي ولا یشعرن بكم احد او تاسو حال دې چاتن نوای نو یو کس ولېږي چې تاسو لډوړې راوړي خپل منس کې دا مشوره وکړه
اصحاب کہف کی دیو ملگری نم چی دے غی املی خاو یو مکسل مینا بل کشفو طوط بل کشافت یونس بل طب یونس بل آذرفت یونس بل یوانس بوس چات نمون ذکر کری دی کشفیز او چاچے دے او ذکر کری دی خپل منس کدا مشورہ کولا یو کس دلار شی سکر زان سر یو سی روڑی براوان خدا سی دیو گوری چی دا چا پاکی زد تعام ویغا دی راوڑی ار چان دی نراوڑی بلدار خلق سر نرم پستی خبری زکا انہم این یظہرو علیکم بے شک کاغوی دربان خبر شل یرجموکم نو سنگسار بمو کی کانی دربان ہو رہی او یعتہم او یا بمخبل مذہب تب یا واپس کی ولن تفلحو اذن ابدا او کچر دا سی وشنو تاسو بچر ہم کامیاب نشی نو خب احتیاط سر لاش نا اصحاب کا خپل یو ملگری ته چې املی خان میو هغه ته و فرمایل چې ته بازار ته لاړ شه او د خوراک د پاره سره او د دې په باره کې هم معلوماتو کې چې د قیانوس بادشاہ زمونږ باره کې څه خیالات لري د دې معلومات هم یملی خان چې د خار دروازې ته را ورسېدو نو اسلامی نخی نشانی ولیدی اسلامی جنڈی لگے دلی طول نقشہ بدل شیوا نوی نوی خلق پا نظر را دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نم اخستلی وارید دے تعجب کش او خصو چیو کو چی دا سم عمالا دا پر ان خوچ دل تچا پا عیسیٰ علیہ السلام با نیمان روخ کارکا ولنو اغب قتل دو نن دا خلق بے خوف دی عیسیٰ علیہ السلام دا نم قسمون خوری نو دیر حیران شو یملیخا دی یو نانبائی دکان تا رسید او در روٹے خستو دا پار نانبائی تا آغا دا قیانوسی سکا پیش کا دا واخل مالا ڈوڑای راگ دا دغی سکی رواج خوصو نکال مخ کی بن شویو او بلکہ د دغی سکی قتل والا ام سوک نو پاتی شوی او نه دا سکا چا پی جندا د بازار خلکو دا خیالو کو چې د دې سړی لاس تک کومه پخوانی خزانه راغلې د کومه خزانه موندې نو خلکو یملی خاونی وو او د وخت بادشاہ بیدوسیس یا تندروس بادشاہ لے بوت هغه ډیر نیک سړی وو د یملی خان ته پوسو خزانہ چرتا دا اگر جواب ورکو چی خزانہ چرتم نشتا دا زما خپل روپے بادشاہ وچ استا پا